د نجونو تحصیلي تعلیمي مسایل هغه مسایل دي چې لا هم ټکنی دي او په تړاو د اسلامي امارت کومه مثبت پایله نه ده اورول سوې. ولسته د دې ترڅنګ د ښځو کار هم هغه مسله ده چې په غیر دولتي او په شخصي موسساتو کې د دوی په کار کولو باندې هم بندیز لګول سوی. خو تازه بیا اسلامي امارت وایي چې دوی تحصیلي نصاب کې یوه نوې طرحه جوړه شوې چې له رامنځته کېدو سره به یې راتلونکي کې کوم خنډ نه رامنځته کېږي. د هغه موضوعات چې نن به پرې لا ډېر بحث وکړو. په بحث کې راسره د ښځو د حقونو فعاله روغګل افغان، د پوهنتون استاد ضیاءالحق مدني او د ښځو د حقونو فعاله آصف ستانکزی په خپرونه کې دي. سلامونه او ستړي مه شئ تاسې ټولو مېلمنو ته. پیل به له تاسې څخه وکړم ښاغلی مدني، د لوړو زده کړو وزارت له لورې نه تازه ویل شوي چې دوی په نوې طرحې باندې کار کوي تر څو چې وکولی شي نجونې په سمه توګه باندې پوهنتونونو ته لاړې سي او دوی لوړې زده کړې ترسره کړي چې راتلونکي کې به کوم خنډ هم پکې نه رامنځته کېږي. له تاسې څخه یې اورم، تاسې د پوهنتون استاد په صفت تاسې څه رقم یوه طرحه مناسبه بولئ چې د هغې په اساس نجونې وکولی شي په راحته توګه پوهنتونونو ته لاړې سي او لوړې زده کړې ترسره کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سونیا خورې، تاسې ته، درنو میلمنو ته، تخنیکي همکارانو ته، د ټولو نیوز ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه، نیکې هیلې، احترامات وړاندې کوم. یقینا تعلیم یو اهم او مهمه ضروري خبره ده. د ټولنې پر هر وګړي باندې دا ضروري ده چې دوی علم حاصل کړي، هغه که کفري ټولنه وي او که اسلامي ټولنه وي. خو په دې تفاوت سره چې په اسلامي ټولنه کې به دغه تعلیم د اسلامي اصولو او اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې د تعلیم ترسره کیږي، ځکه دا یوه اسلامي ټولنه ده. اسلامي ټولنه کې دغه تقاضا دغه ده چې موږ که تعلیم هم ترسره کوو یا هر نور هر څه چې کوو، هلته به زموږ اسلامي اصول او ارزښتونه ټول پکې خوندي وي. په دې کې دغه اوس چې اسلامي امارت دغه کومه ډاډ ورکو د موین صاحب کومه یوه خبره وکړله، یقینا افغانان ټول د دې هرکلی کوو او ټول غواړو چې زر تر زره پاندې دغه پریکړه چې اسلامي اصول زموږ پکې خوندي وي، ځکه موږ ټول افغانان دا غواړو. ټول افغانان دا غواړي چې داسې تعلیم زموږ خوندي وکړي چې په هغو کې زموږ اسلامي ټول ارزښتونه پکې خوندي وي. مدني صاحب، دغه غوښتنه په کراتو مطرح شوي، ولې آیا اسلامي ارزښتونه خوندي کول یا هم اسلامي ارزښتونه پلي کول یو نیم کال وخت نیسي چې باید نجونو تعلیم او تحصیل د پټکنی سوي اوسي؟ ګورئ، دلته مخکې هم ما ویلي دي چې اسلامي امارات دلته شل کلنه مبارزه کړې ده. د مبارزې په پایله کې دوی اعلان کړی دی چې موږ غواړو چې اسلامي نظام دلته حاکم کړو او اسلامي نظام تطبیق کړو. او موږ تاسې ټولنه هم الحمدلله اسلامي ټولنه ده. د قرآن کریم تقاضا هم همدا ده، ځکه خدای جل جلاله مؤمنانو ته په خطاب کې وایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. یعنی دغه خطاب مسلمانانو ته چې دوی اسلام کې مکمل یعنی داخل سي. په دې کې شک نسته چې مخکې هم اسلامي ارزښتونه خوندي ول، خو دا چې لا هم بهتره خوندي سي او ښه ډاډ حاصل سي، ځکه موږ تاسې د ټول افغانستان باید پر کابل باندې قیاس نه کړو. دلته زموږ تاسې په لرو پرتو سیمو کې افغانان اوسیږي چې هغو ډېر حساس دي په دې برخه کې. نو د دې لپاره چې یو داسې یوه زمینه ورته برابره کړي چې ټول افغانان پر هغو باندې یعنی قانع وي او ټول افغانان ته هغه د منلو وړ وي. اوس مثلا دا کومې طرحې چې دا مخکې لکه په جمهوریت کې چې وو په اختلاط شکل باندې د نجونو او د هلکانو تک پوهنتونونو ته یا نور داسې موضوعات، وله اسلامي امارات غواړي چې دغه ټول موضوعات او دغه ټول له منځه یوسي. او دغه طرحه چې دوی اسلامي امارات ویلي دي چې موږ دغه طرحه باندې کار کړی دی، انشاءالله دغه طرحې څه نه څه چې موږ ترې خبر، انشاءالله دا یوه داسې طرحه ده چې انشاءالله ټول افغانانو ته د منلو وړ ده او ټول افغانان به یې ملاتړ کوي. مننه کوم مدني صاحب، بیرته درګرځم. اغلی افغان، تاسو هم ښه راغلاست. وایم له تاسې نه پوښتم، تاسې د مدني صاحب خبرې هم واورېدې. نوموړي یادونه وکړه چې د اسلامي ارزښتونو بهتره خوندي ساتلو دپاره وروستي اقدامات ترسره سوي دي، او د دې تر څنګ اسلامي امارت چې کومه طرحه جوړه کړې دغه ټول ارزښتونه به پکې خوندي پاتې سي. له تاسې نه پوښتم، اسلامي ارزښتونه خوندي کول یو نیم کال وخت نیسي چې د نجونو تعلیم دې پرې ټکنی اوسي؟ زه تاسو ته، ستاسو مېلمنو ته او تخنیکي همکارانو ته او خپل لوړ ملت ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د طرحې مفهوم او تعریف معلوم دی. د یو مرجع، یو منبع له خوا څخه، یا د دولت له خوا، یا د یو دولتي ارګان د خوا څخه یو مسله په مشوره او همکاري د هغه ارګان او یا د ملت یو خامه جوړیږي،
هغه د یو د بل په مشوره سره د ملت سره شریکیږي او بیا نهایی کیږي. نو دغه طرح موږ د امارت اسلامي څخه په تعصف سره په د اتلس میاشت کې ونه لیدل چې دا کومه طرحه ده، غیله دا چې فرمایی چې حجاب اسلامی محیط اسلامی دا شی او ساسی میلما مدنی صاحبم یو حدیث شریف یاد کی چې منبع و مرجع و صحت بودن معلوم ندی چې داخل سی و اسلام ته، اسلام کم کوټه ندی چې څوک داخل سی، اسلام احکام دی. اقل افغان اسلامی امارت دلور زکر و وزارت للوری و سمده غدار سرگنسه و چه دوی ده غطر بانده کار کرده او داسی و جامعی طرح ده چه پاساس بای حقا پخانه جولی ستونزی او ده ترسنگ راتلون که به هی ستونزی ده انجونو پا تحصیل که نرامنسه کیگه. نه زمان زم غوارم چه پا دیه مساله بانده خبر وکم ده طرح نو دا طرح خو ملت ندی په خبر چې ملت هم امکاری ور سره وکړي، ملت ور سره کښینی، ملت خپل نظر ور سره شریک کړي. دا کومه طرحه ده؟ د څه شي یوازې د پوړینې طرحه ده، یوازې د ښځو دپاره طرحه ده، که یا د دې دپاره طرحه ده چې دا ټولنیز اخلاق اسلامي اخلاق بشري اخلاق په ټولنه کې د ژوند اخلاقي مراودات چی شده هم پشکی مسونی ناری نه هم پشکی که مسونی دا مسئله خود نده وی ورزی کاری نده دا یو پروسه ده، دا یو دا خپل سایر لری. نو نپیجم چی دا طرح را تا معلومه نده چی دا کبه طرح ده، دا چیشی طرح ده، آیا تعلیمی نصاب تغییر کول کیږي؟ ملت په خبر ندی، دا ملت پر سر باندې بازی کیږي. مننه میرمن افغان، تاسو بیرته درګرځم. اغل ستانکزی تاسو هم خره خلاص وایم، بحث ته خره خلاص. په کراتو دغه خوشبینیان هم موجود دي او داسې ویل کیږي چې په راتلونکي ښوونیز کال کې به د نجونو په تړاو هم یو مثبت ګام واخیستل شي او د دې ترڅنګ مکاتب به هم خلاص کړلی سي او پوهنتونونه هم تازه اوس د اسلامي امارت له لورې نه هم دغه تازه ډار چې دوی په تحصیلي نصاب کې داسې یوې طرحې باندې کار کړی چې په اساس به یې ټولې ستونزې حل کیږي. تاسو را خوشبینه است چې بالاخره د نجونو تعلیم او تحصیل ده هم ورته اجازه ورکړل سی او دوی هم تعلیم او تحصیل وکړي؟ به نام خدا، با سلام خدمت شما خانم افغان و همچنین جناب مدنی صاحب و تمام بینندگان عزیز که همکنون ما را تماشا میکنند. در مورد سوالتون حقیقتا باید گفت با تغییرات ساختاری که در افغانستان اتفاق افتید، در واقع میشه گفت که محدودیت های بسیاری برای زنان افغانستان و حتی در واقع میشه گفت شهروندان افغانستان اتفاق افتید، به خصوص در بخش آموزش و تحصیل که چیز خیلی عیان از که حدود یک نیم سال بیشتر میشه هنوز که هنوز مکاتب سنفی شکل بالا اول بسته شد، بعد هم دانشگاه ها و هم قسم کار و هر روز یک سری محدودیت های گرید. حالا هم موضوع طرحش رو در واقع یادآوری کردیم. واقعیتا اگر یعنی نظر اصلی و نظر خودم به شما بگم، معتقد میکنم طرحی که در واقع هیچ کس از او اطلاعی نداره و یا اینکه بخواهن مردمی که خودشان مسلمان هستن، یعنی مردم افغانستان خودشان مسلمان هست، قرار نیست کسی اونا را مسلمان تر بکنه یا در واقع به دین اسلام بیاره، اینا بخواهن برشون تصمیم گیری انجام بده، اون من فکر میکنم اصلا یک طرح بیبنیادی باشه. چرا که اگر واقعا طرحی وجود داشت حداقل باید اغل ستانکزی همدغه موضوع ته مدني صاحب هم اشاره وکړه چې ټولنه مو د پخوا څخه هم اسلامي وه، ولې اسلامي ارزښتونه خوندي کول هم وخت ته اړتیا لري تر څو چې دغه ارزښتونه په سمه توګه باندې خوندي سي. ستاسو په نظر دغه اسلامي ارزښتونه خوندي دي که نه؟ باید خوندي اوسي که اوسي؟ څومره وخت ته اړتیا ده چې باید خوندي سي تر څو چې نجونې هم وکولی سي تعلیم و تحصیل وکړي؟ مردم افغانستان خودشان هم که گفتم مسلمان هستن و ارزش های اسلامی رو بهتر از هر کسی میدانن، ولی خب درست است که یک سری زمینه ها و شرایط اگر برابرتر باشه بهتر است، ولی واقعا یک چیزی بهتون بگم این هست که در دین ما هم هستش، اعمال ما و کارهای ما بیشتر از اینکه به ظاهریات بیشتر اهمیت بده به قلوب ما خیلی اهمیت داره، یعنی به نیت ها و چیزهای ما در واقع بیشتر بر این نوع طرحهایی که یا هر نوع کاری که باعث بشه که ارزش‌های اسلامی بیشتر جمع بشه، خب
طبعا چیز خوبی هست ولی به چه قیمتی؟ به این قیمتی که از تحصیل، از بحث‌های مختلفی که در واقع مرتبط با پیشرفت میشه برای یک کشور، از همه اینا معقب بمانیم. چه نوع طرحی هست که حتی آیه قرآنی که ما داریم و امره هم شورا بینه هم در کارهای خود با یکدیگر مشورت کنیم، حتی با ما با کسانی که متخصص هستند در زمینه اینا در جریان قرار نداره و نمیدونم این طرح کی داره درست میکنه. شاید چهار نفری دارن دو بالا نشستن و شاید اصلا سواد کافی نداشته باشن، نشستن برای 30 میلیون 40 میلیون نفر جمعیت طرح نوشته میکنن. این چه رقم طرح هست؟ باید این طرح حداقل با مردم شریف افغانستان و حداقل متخصصین در جریان قرار دادن. چون من نه اغلی ستانکزی بیرته دست در گرزم. مدنی صاحب تاسی د اغلی ستانکزی د اغلی افغان خبری هم واورده دواره دومره راضی نویله دغه طرح څخه چې اسلامي اماره ډار سرګندوي دغه طرحه به یو جامع طرح وي او په اساس به د نجونو هغه ستونزې حل سي چې اوس په باندې تحصیل و تعلیم دغه ستونزو په اساس بند پاتې سوی دی. او تر دې د مخه دغه طرحه چې په کراتو یادونه کېږي ولې له ولس سره نه شریکېږي؟ څه ډول یوه طرحه ده بالاخره؟ ګورې موږ تاسې وسط امت یو، خدای جل جلاله په دې کې ویلي وکذلک جعلناکم امة وسطا. موږ باید د افراط او تفریط کار نه سو. موږ تاسې باید دومره تفریط هم ونه کړو چې خپل تعلیم هغه که د غرب لاینه کنه وي که د هر ادرس نه وي موږ تاسې وغواړو. دلته اسلامي ټولنه ده، اسلامي ارزښتونو ته افغانان ټول قایل دي. موږ اسلامي ارزښتونه غواړو، هغه تعلیم چې په هغو کې اسلامي ارزښتونه خوندي نه وي اصلا او قطعا افغانانو ته نه ده ونړول دي او نه افغانان غواړي. نه باید دومره افراط موږ وکړو د خوندو د حقونو په برخه کې. مثلا اوس موږ تاسې په اکثریت ټولنو کې وینو میراث یو داسې حق دی چې خدای جل جلاله زموږ خور ته ورکړی دی، لیکن تاسې ورسئ وګورئ په بعضو ټولنو کې اصلا که زموږ خور د میراث حق وغواړي ممکن زه تر په دې اند یم چې هغه تر موضوع تر قتله پورې کشاله پیدا کړي. افغان خوري کوم موضوع ته چې اشاره وکړه زه په ډېر تاسف سره وایم، ما چې کوم آیت شریف ویل د قرآن عظیم شان آیات و منبع و هر څه معلوم دي. زموږ تاسې کتاب دی، قرآن عظیم شان کتاب دی، معلوم دی دا د الله جل جلاله تقاضا ده. له موږ نه دا کومه زما مفکوره یا زما فکر یا زه کوم د اسلامي امارت د مشرانو فکر یا د افغانانو کوم فکر موضوع نه ده، دا بلکې د اسلام تقاضا ده. له موږ نه اسلام له موږ نه دا غواړي چې موږ ټول په اسلامي ارزښتونو باندې یعنی اسلامي ارزښتونه ته وفادار و سوجا کوم ته تاسو ته اسلامي ارزښتونه اشاره ورته درلوده. اصلا کوم سدول باید دغه ارزښتونه خوندې کړلای سي؟ مثلا کده حجاب یو یا هم د دې ترڅنګ په نصاب کې ستونزه وي یو یا د دې ترڅنګ په مضامینو کې ستونزه وي، آیا د حل لارې دا ده چې باید ښځو د تعلیم او د تحصیل دروازه ته وتړل سي او که نه بدیلې لارې هو نورې هم درلوده؟ نه ګورئ، زه اصلا په دې اند یم چې د یو ساعت لپاره هم باید موږ د خوندو پر مخ باندې دروازې نه تړل سي. د تعلیم ځکه دا بیا ډېر ګران موږ ته تمامېږي، د دو قیمت به بیا موږ خپله افغانان ورکوو، دا ښه کار نه دی. خو ګورئ د لوړو زده کړو وزارت اوس په خپل بدنه کې یو د تحصیلي نصاب یو ریاست جوړ کړی دی چې په هغو کې د کره کتنه د ټولو نصابونو ترسره کېږي انشاءالله. دغه موضوع چې اوس اسلامي امارت د دومره وخت ځنډولې ده، باید د اسلامي امارت د دې لپاره یو قاطع جواب، داسې یو جواب چې هغه ټول ملت ته د منلو وړ وي هغه وړاندې کړي. خو زه یو موضوع ده چې د اسلامي امارت یو له کامیابیو نه دا ده چې دوی ډېر راز محرم ساتي، تر هغه پورې چې دوی دغه کار په نهایي شکل باندې نه وي ترسره کړی. دوی نه غواړي دغه طرحه هر څه چې وي هغه له ملت سره شریکه کړي. دغه نن شپه تاسو د انس حقاني یو ټویټ به لیدلی وي چې دوی ډېر ښه ډاډ څرګند کړی و چې موږ یعنې د لوړو زده کړو په برخه کې به داسې کار ترسره شي چې هغه ټول افغانانو ته د منلو وړ وي. یعنې دغه که هر که دغه لکه په ننګرهار کې چې تاسو یادونه وکړه چې قومي مشرانو او علماو دوی له اسلامي امارت نه غوښتي، دا نه تنها د دغو قومي مشرانو یا د دغو علماو غوښتنه ده، بلکې دا زما د یو افغان په حیث باندې بلکې د ټولو افغانانو هیله او ارزو هم دا ده چې زر تر زره پورې دغه موضوعات حل شي او زموږ خوندې وکولای شي په یو ښه ډاډ او ښه فضا کې. نور که هر موضوعات دا باید په دومره وخت کې حل شي او دغه ملت نور حساسیتونه مثلا اوس ډېری دغه موضوعات چې تاسو یادونه وکړه چې محرم پاتې کیږي، فکر نه کوئ چې ولس ورځ تر بلې ناراضه کوي؟ ګورې دا ما تاسو ته وویل چې اسلامي امارت باید په دې حکله باندې وضاحت ورکړي، خو زه ډاډمن په دې یم چې اسلامي امارت مشران ټول مهربان خلک دي، هغه د ملت خیر غوښتونکي دي، هغه د غواړي چې ټول ملت تحصیل وکړي. ځکه د تحصیل داسې یو موضوع نه ده چې مثلا موږ اسلامي امارت به موږ تاسو راکوي، دا زموږ تاسو یو حق دی. قرآن عظیم شان په متعدد نصوصو کې د تعلیم پر اړه باندې ډېر داسې نصوص موجود دي. مثلا ګورئ خدای جل جلاله ما تاسو ته مخکې هم وویل چې د پوه او ناپوه نفی کړی ده د علم پر واسطه باندې. یعنی پوه او ناپوه بیخي اصلا او قطعا برابر نه دي.
یعنی د خاص د دې برابرواري په څه خاطر نه دي د علم پر خاطر باندې دا یو داسې حق نه دی چې موږ ته یو څوک راکړي یا موږ دغه نه وغواړو دا یو داسې حق دی چې موږ تاسو ته اسلام راکړی دی خو اسلام موږ تاسو ته د تعلیم او د ژوند او مسیر هم معلوم کړی دی په مطلق شکل باندې موږ تاسو ویل چې موږ یا د افراط ښکار کیږو یا د تفریط ښکار کیږو یا موږ تاسو غواړو چې خپله ټولنه په مطلق شکل تعلیم دی وینور که په هر شکل وی دا رقم تعلیم هم افغانان ته د منلو وړ نه دی مسلمانان یو او اسلامي ټولنه کې ژوند کوو دا انجونو د مکاتب او د انجونو د تحصیل او تعلیم مسله په کراتو هغه مسله د چې غوښتنه کیږي باید دغه مسله حل کړل شي او استاد د لوړو زده کړو وزارت له لوري نه حتی اقل داسې یو ګام واخیستل شو چې د طرح په تړاو د دوی ډاډ څرګند کړل شو چې دوی طرح باندې حداقل کار کوي تر دې دمه دغه موضوع ګونګ پاتې وه او مدني صاحب هم اشاره وکړه چې باید ولست یو قانع کوونکی ځواب بلاخره ورکړل سي سره له دې چې دوی ډاډمن دي او سمه پریکړه بنیول کیږي تاسو څومره ورته خوشبینه یاست چې که دغه طرحه جوړیږي هم بلاخره د نجونو راتلونکی به پرې روښانه وي او د دې تر څنګ نجونې به هم وکولی سي تعلیم و تحصیل ته دوام ورکړي مننه داسې مسله ده چې د مدني صاحب یادونه وکړه چې لاندې یادونه ورته وکړه ما په دې خاطر د دې څخه پوښتنه وکړله چې تاسو که یو سوره شریفه و یا یو آیاس د هغه نمبر او د قرآني او د هغه توضیح وکړئ او خپل په ژبه یې ووایاست چې ملت په وپوهېږي ولې موږ عرب نه یو چې په عربي ژبه باندې پوهېږو بلکې ویې وایاست مګر ترجمه یې وکړئ او ووایاست په کومه سوره کې کوم آیا ده زما هدف دا شی و زه راځم ستاسې سوال ته مخکې مې د طرحې په هکله یو لنډ ارزونه ودرلودل اوس زه راځم دې ته چې ملت رحم ترحم او زړسواندۍ د چا څخه نه غواړي د مسؤولین او امارت مسؤلیت لري مکلفیت لري چې د ملت دپاره خدمات عرضه کړي د ملت غوښتنې او مسؤلیتونه معلومي قانون او مقررات د هر څه دپاره باید تنظیم ترتیب او جوړ سي او ملت په وپوهېږي چې زما دنده څه شي ده او د چارواکو دنده څه شي ده دا چې دوی طرحه جوړوي دا طرحه مخکې مې یادونه وکړله چې اصلا ملت په خبر نه دي چې دا زما ما ته طرحه جوړوي مګر زه په خبر نه یم بله ورځ اعلانیي او هغه باید تطبیق سي هل دا چې زما نظر نه سپش کېږي چې دا په څه شکل ده څه رقم ده مهمه دا ده چې موږ په دا تعلیم تحصیل اغلی افغان دغه طرحه که تطبیقېږي هم بالاخره د نجونو د تعلیم و تحصیل په تړاو دغه طرحه تطبیقېږي او د دې تر څنګ ټولنه هم اسلامي ده په کراتو ویل سوي دي ټول هغه شرایط چې اسلامي ارزښتونه پکې خوندي کېږي په تعلیمي او تحصیلي نصاب کې د باید خوندي وساتل سي اوس راځم دې مسلې ته چې که بالاخره دغه طرحه تطبیقېږي هم آیا مثبت پایل به ولري او کنه اغلی افغان له موږ سره اړیکه پرې سو اغلی افغان تاسې تصویر زنه لرم زخ نه پیژم ما ته خو خپل تصویر مې اغلی افغان مننه تاسې به زه وروسته بیرته راسم اوس هم اغلی ستانک زی بالاخره د دغه طرحې د تطبیق دپاره خوشبینیانې څومره موجودې دي ولس دې ته په تمه و چې بالاخره یو مثبت ګام واخیستلی سي اوس هم اسلامي امارات له لورې دغه ډاډ څرګند شوی فکر نه کوئ چې یو مثبت ګام دی بالاخره د نجونو د تعلیم و تحصیل برخه کې بله خب قبل از پاسخ به این سوال این رو به شما اشاره کنم مخصوصا به جناب مدنی صاحب ببینین آیه از یعنی حدیثی از پیامبر داریم که میگه اطلب العلم ولو بستیم سیم منظور کشور چین هست یعنی حتی اگر در چین هم علم بود برین در چین آیا کدام کشور اسلامی بود که پیامبر گفته برین در کشور کاملا حالا او وقت غیر اسلامی بود برین دوری درس بخونین آیا حتما اون ارزش های اسلامی رو رعایت شده بود که فرابر گفته برید دوری درس بخونید حتی اگر تا حال کلا یک نظامی بوده که کاملا غیر اسلامی بوده که اوقدر هم غیر اسلامی نبوده مطمئنا حالا چون مردم شریف افغانستان خوشبختانه مسلمان بودن و هستن اگر کلا تا حال غیر اسلامی هم بوده باید به میشه که میرفته و این اصلاحاتی که شما میگین باید کم کم اتفاق میافتاد اغلی استانک زی مدنی صاحب هم دیت اشاره وکړه چې اسلامي ارزښتونه تر هر څه لومړیتوب دي باید دغه خوندي وساتل سي ولی در چه حد؟ در حدی که حتی حدیث پیامبر هم زیر سوال میبرین زمانی که میگه حتی علم اگر در چین باشه برین که کشور غیر اسلامی هست آیا این موضوع هم زیر سوال میبرین تا چه حدی ارزش های اسلامی
در واقع شما شما من نمیگم ارزشهای اسلامی انجام نشه، ارزشهای اسلامی انجام میشن ولی پله به پله، نباید به قبلی مکاتب و دانشگاه ها بسته میشدن، باید به اون شکل میرفتن، این اصلاحات هم در کنارش اتفاق میافتاد. موضوع یک. موضوع دومی که در واقع مسائل با مردم افغانستان شریک نمیسازن که چه کار میکنن و چه برنامه و چه هدفی دارن انجام میدن. اگر موضوعی هست که امارت اسلامی خیرخواهی مردم افغانستان دارن فکر میکنن، هر تصمیمی که امارت اسلامی میگیره به منظور و به معنی خیرخواهی نیست، چون اونا را که خداوند تعیین نکرده که بگم که خب پیامبر خداوند هست، میفهم فرستاده خداوند هست امارت اسلامی، پس اونا همه چیز میفهمن. ببینید حتی پدر و مادری که از پدر و مادر که دیگه کسی خیرخواه تر نیست، حتی اگر تصمیمی را پدر و مادر برای فرزندش بگیره، درست است که خیرخواهی فرزندش را میگیره، ولی هر تصمیم پدر و مادر به معنی خیرخواهی فرزند نیست. مثلا مثال میزنم، یک فرزند در رشته طب مثلا در یک شهر دیگه قبول میشه، ولی پدر و مادر میگه که نه من خوشم نمیاد که تو به یک شهر دور بری. این تصمیم پدر و مادر در واقع به خیر و فرزند نیست، که هر چیزی که پدر و مادر تصمیم بگیره به معنی خیرخواهی فرزند باشه. قبول است که در واقع پدر و مادر به خیر و به خیرخواهی فرزند میکنن و این قبول دارم که امارت اسلامی به خیرخواهی فکر میکنن، ولی هر تصمیمشان به معنی خیرخواهی نیست. باید در تصمیمشان در واقع با تدبیر فکر کنن و با افراد متخصصی در واقع میفهمن مشورت کنن. من نقل سنتی من نقل سنتی بیت در گرسم تستم. مدنی صاحب، هر افریقه د اسلامی امارات یا د اوسنی سرپرست حکومت هم د ولس په خیر نسی کېدی، هغه ادعا چې اغلستانک ځای وکړه، تاسو نه پوښتم بلاخره د وخت ځایی د داسې یوې پرېکړې چې نوم هم ورکړل سي چې اسلامي ارزښتونه پکې خوندي کېږي، آیا جبران ممکن دی یا جبران ممکن پذیر دی چې باید بیرته وسي؟ زه هم په دې اند بیم چې افغانستان اسلامي امارات مشران باید وخت کوشي ونه کړي او زر تر زره که دغه طرحه وي که هر څه طرحه وي د ملت سره یې شریکه کړه تر څو ملت قناعت حاصل کړي. ګورې اوس مثلا زه دا زموږ خویندې چې له خارج نه غږېږي، دوی مثلا هر څه وایي اطلب العلم لو کان بسین، مثلا دغه حدیث که تاسو د دې ضعیفوالی او سقوالي ته ورشئ بیا تاسو ته معلومیږي چې دا حدیث څه معنا لري. دا حدیث مطلق شکل باندې نه دی چې موږ تاسې هر څه چې زړه غواړي هر قسم چې ولاړ شو که په خپل سر باندې ځو او که اسلامي ارزښتونه پکې خوندي وي او که نه وي خوندي، دغه قسم موضوع نه ده. او د هغلې افغان خورې موضوع چې دی وایي چې دغه موږ ته یې په عربي باندې ویل، هغه د قرآن عظیم شان آیات دی، قرآن خپل عربي دی. او په زمین کې دغه داسې موضوع نه ده چې مثلا ما تاته له مبهم کتاب نه ویلي وي چې ته دغو ادرس نشي پیدا کولی، ځکه خدای جل واضح ویلي چې ایها الذین آمنوا، ای کسانو چې تاسو ایمان راوړی، خطاب یې مسلمانانو ته دی، ای چاته بل چاته نه دی. او د خلوفغلفان په ټوله کې دغه موضوع یاده کړه چې که مشخصه توګه باندې د آیتونو مشخص ادرس او د دې تر څنګ د دوی تفسیر وویل سي، نو دا به بهتره وي. د ولس درسته ده، انشاءالله ما تاسو ته ویل چې قرآن عظیم شان یو داسې کتاب نه دی چې مثلا چاته معلوم نه دی، زموږ تاسو مشخصه آیه او مشخصه سوره دا یو مشخص آیت دی، اوسې دقیقا زما هغه د آیت لمبر او مشخصه سوره په ذهن کې نشته، نو دا خو واضح خبره ده. نو اسلامي امارات په دې اړه باندې چې هر پریکړه کوي زر تر زره دي دغه پریکړه له ملت سره شریکه کړي، خو زه په دې اند یم ان شاء الله ته ناڅه چې موږ خبر یو، ان شاء الله داسې پریکړه ده چې ټول افغانان به یې حمایه کوي او موږ ټول دا غواړو. هغه تعلیم ما تاسو ته مخکې هم ویل چې په هغو کې زما اسلامي ارزښتونه خوندي نه وي، زما د خور هغه اسلامي او کوم حقوق چې اسلام ورکړی دی پکې خوندي نه وي، اصلا او قطعا موږ افغانانو ته د منلو وړ نه دي. په تېر کې آیا تعلیم تحصیل کې دغه ارزښتونه په سمه توګه نه خوندي؟ ګورې ما تاسو ته مخکې وویل چې خوندي ولا اسلامي امارت دلته شل کاله مبارزه کړې ده، مبارزه د څه په خاطر؟ دلته خلکو په ځانونو باندې بمونه تړلي، ټوټه ټوټه شوي دي، حتی تر اوسه پورې قبرونه هم نه دي معلوم سوي. دا د څه په خاطر و؟ که اسلامي نظام خو دغه کسان به راغلي وای، خو دلته مبارزه سوي ده، دلته فزیکي مبارزه شوي ده، فکري مبارزه شوي ده. فزیکي مبارزین الحمدلله اوس افغانان خلاص دي، اوس دلته فکري مبارزې په خاطر باندې دغه هر څه موضوعات، یعنی ما تاسو ته وویل چې مخکې هم اسلامي ارزښتونه خوندي ول، خو دومره چې اوس اسلامي امارت یې غواړي، یعنی اسلامي امارت غواړي چې سل پر سره باندې اسلامي ارزښتونه خوندي. دغه اسلامي ارزښتونه یوازې د نجونو د تعلیم و تحصیل په تړاو ولې د هلکانو په برخه د ټولو په اړه باندې ګورې، مثلا د هغوی خو تعلیم و تحصیل لا هم جریان لري. ګورې دا ښځه چې دا موږ تاسو ویل چې ښځه په اسلام کې ډېر یو ښه ارزښت لري، خدای جل جلاله هم په دې باندې ډېر تاکید، حتی ګورې سورة النساء وابسته سوره ده د ښځو په اړه باندې، مثلا په مختلفو ځایونو کې خدای جل وایي عاشروهن بالمعروف، تاسو له ښځې سره ښه رویه او نیک چلند وکړئ، یعنې دا تاکید کړی دی. دې په خاطر باندې
چې ښځه نسبت تر نر نه ښه خوندي وي، ځکه یوه ښځه یوه ښه مدرسه ده. ښځه د ټولنې لپاره هغه بهترینه اولنۍ مدرسه ده، د یوې کورنۍ لپاره، د دوی لپاره چې ښه ارزښتونه خوندي وي او ښه ډاډمن وي. مثلا موږ تاسې ما تاسې ته مخکې وویل چې یوازې پر کابل باندې ټول افغانستان قیاس نه کو، لرو پرتو سیمو کې تاسې ورچې هلته کلتوري ارزښتونه څومره رول لري، هغه په دې شکل باندې لکه په مختلط نظام کې چې و هغه خپله لور اصلا پانتون ته ناستوي، ولو که هر علم هغه بیخي د تعلیم نه کوي، په دې مختلط شکل باندې لکه مخکې چې تلل، زه اصلا نه غواړم چې زما لور خور او زما افغانه مسلمانه مېرمنه په دې شکل باندې کلتوري بس چې د اسلامي امارت له لورې نه هم دغه مسله بحث شوې وه چې د نجونو د مکاتبو دروازو بندېدو تر شا مسله کلتوري ده، ولس خپله دغه مسله نه غواړي. ولې موږ په هغه وخت کې تر ډېره د دې شاهدانو چې په لرو پرتو بانډو سیمو کې هم تر ډېره خلک غوښتونکي د دې وو چې د نجونو مکاتب دې خلاص کړلی سي. موږ تاسې یو په بل باندې نه څخه د هر چا فکر او نظر خپل دی. موږ تاسې پر یعنی پنځه په یوه کورنۍ کې چې پنځه غړي وي، پنځه غړي په یوه مفکوره او نظر باندې نه دي. دلته یعنی دغه قسم اختلاط نظام باندې اصلا افغانانو ته د منلو وړ نه دي، بلخصوص بیا هغه کسانو ته چې بغه لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي، هغه غواړي چې زما خور لور په داسې شکل باندې پانتون او تحصیل ته لاړه شي چې هغه خوندي وي او هلته هېڅ اختلاط نظام نه وي. موږ هم د اسلامي امارت نه دا غواړو، په ښځو باندې د ایجاب جبري کې هېڅ مشکل نشته، خو د تعلیم د دروازې د ډېر ژر تر ژره د دوی لپاره خلاصه کړي. یعنی حتی تر دې پورې چې زه وایم مثلا که کولای شي او امکانات موجود وي، د دوی د پوهنتون له جلا شي، مثلا په کابل کې پوهنتون د مثال تعلیم تربیه پوهنتون دی، دا د مختص د موږ د خوند لپاره کې، هلته د استادان هم زموږ خوندي وي، کارمندان د دې هم خوندي وي، هېڅ اختلاط نظام دې نه وي، دوی ولاړ شي په ښه ډاډه باندې او ټول ملت ته به دا یو ښه قانع کوونکی دی. مدني صاحب، دا چې د نورو مېلمنو هم وخت نه نیول سي، تاسو څخه په دغه موضوعاتو به وروسته بیا بېرته راګرځم بحث به سره وکړو. اغلی افغان، د تاسې وخت مخکې هم تر ډېره لږ ځای سو، د ځینو تخنیکي ستونزو له امله راځم او ستاسې نه پوښتم چې مدني صاحب، په دې باور دی چې په قراتو دغه وروستۍ کومې پرېکړې چې نیول سوي دي، تر ډېره د خپله د ښځینه او د نجونو د لا خوندیتوب دپاره نیول سوي دي، او د دې تر څنګ که اسلامي ارزښتونه هم وي، په قراتو د دواړو اړخونو طرف هلکانو نجونو په تړاو دواړو طرفونو ته دغه پرېکړې نیول کېږي، ولا د نجونو په تړاو دا چې د دوی تعلیمي تحصیلي نصاب درېدلی، د دوی د لا خوندیتوب لپاره دغه پرېکړه نیول سوې ده؟ د خوندیتوب مسله درسته ده، منتها محیط ماحول لکه چې امارت اسلامي یادوي چې موږ محیط ماحول ورته ترتیبوو. محیط ماحول خو زما زوی بچی امسر دی چې په زما ټولنیز کې په ټولنه کې ښځه او نارینه چې د باندې راوځي، خو نر او ښځه ټولنه تشکیلي ایجادي وخت چې زما نارینه په اسلامي اخلاقو ملوثي او اسلام کې د مدني صاحب خبره د نن وي، نو د اسلام بل عظیمه برخه چې ښځه ده، دا ټولنې ته راووځي، نو هغه ولې په خطر کې؟ نو خو ته نارینه دې خپل وظیفه اجرا کړي، خپل سترګې دې کښته واچي، اوامر دې د اسلامي ومني چې ښځه وکولی شي په آرامه په انساني ټولنه کې ژوند وکړي، راووځي، کار وکړي، نفقه لاسته راوړي. د مدني صاحب خبرې هم ته ډېره اشاره همدغې موضوع ته وه چې د ښځینه او د لا خوندیتوب دپاره دغه پرېکړه نیول سوې ده، کېدای سي د نارینه او د دغه اسلامي اخلاقو په برابرېدو باندې هم دغه پرېکړه نیول سوې واوسېږي. او لاره یې دا نه ده چې اسلامي امارت په اتلسو میاشتو بخته کړې ده، نو علم، تحصیل، کار د مدرنې او د اوسنۍ یوویشتمې پېړۍ تقاضا ده. که په یو زرو پنځه سوه کاله مخکې دا تقاضا وجود نه درلوده، محیط ماحول بل شکل و، مګر نن ورځې نړۍ، جهان د ټکنالوژي د مخته تګ نړۍ ده، نن ضرورت دی ورته، نن ښځه غواړي چې تحصیل وکړي. نن ولې اغلی افغان اسلامي ارزښتونه لومړیتوب لري؟ مدني صاحب اشاره درلوده چې هغه تعلیم او تحصیل چې دغه ارزښتونه پکې خوندي نه وي، د ټولنې دپاره مضره تمامېږي. نه، دلته د اسلامي ارزښتونه زموږ اولیتونه دي، دا هېڅ شک شوبه نشته په کې، مګر اسلامي ارزښتونه په دې زما د مخته تګ باعث او خنډ نه باید وګرځي، بلکې زه باید هر مسلمان
که ښځه د کنارینه خپل وظیفه او دفاع او وجیبه اسلامي باید ومني. وخت کې چې زما چې خور د تحصیل کې په پانتون کې د څنګه ناست دی هغه مسلمان الک باید خپل وظیفه ومني چې زما وظیفه چې راوتلی په پانتون کې درس وایم زما څه ده. نو که تاسو پر ځان اعتماد نه لري او ستاسو د بې اعتمادۍ او د اسلامي اخلاق په ځان کې نه ویني نو ښځه بدبخته ولي بدبخته کوي چې هغه خپل د یتیمانو دپاره یوه ګوله ډوډۍ پیدا کوي او خپل د آینده ژوند د خپل پښو پر درېدلو باندې خپل د ځان د کار پیدا کوي او خپل انساني ژوند مخته بیایي. نو هغه ولې محکومه شي؟ نو خو ته محکوم یې چې ته خپل پر ځان حاکمیت نه لرې. مننه بغلی افغان. پر ځان حاکمیت ولره چې اسلامي محیط مابین ته راوړي. مننه بغلی افغان، بېرته درګرځم. اخلاق دې اسلامي انساني بیرته درګرځم. اغلی افغان، د نورو میلمنو وخت هم نیول کیږي. اغلی ستانکزی، له تاسې څخه پوښتم، څه فکر کوئ کلتوري بحث د اختلاط موضوع څومره د دې باعث شوی چې بالاخره د نجونو مکاتب، د نجونو تحصیل د نږدې یو نیم کال او تر یو نیم کال پورې ډېر وخت ونیسي چې دغه مسله د بالاخره تړلې اوسیږي؟ بله، خب در پاسخ به این سوال باید گفت آیا امارت اسلامی در هنگامی که به این موضوع دارن فکر میکنن آیا مسائل دیگه دارن که مثل بازارها مردم اختلاف میکنن با هم دیگه یک چیز میخرن از هم دیگه یا برکر میفروشن؟ فضای مجازی امروز فیسبوک و اینستاگرام و واتساپ اینقدر روابط راحت ساخته که هیچ نیازی به این نیست که آدم در دانشگاهی کار را انجام بده یا در مکاتب یا در هر جای دیگه. اینا رو چیکار میکنن؟ آیا فقط برای دانشگاه و مکتب میدادن شما اینها رو باید اجازه میدادین؟ کم کم مسائل در واقع حل میکنه. یک موضوع. موضوع دوم که بحث مسائل فرهنگی، اگر تا این حال هم خانواده های سنتی افغانستان در مورد فرستادن دخترانشان به دانشگاه در واقع هنوز تردید داشتن که نرن یا هر چیزی، یکی شرایط مساعد نبوده، شرایط در واقع خیلی یک شرایطی بوده که مثلا خانم افغانم گفتم او امنیت احساس نمیکنه. شما باید او امنیت به وجود دارید، باید مردای افغانستان یک قسم رویشون برنامه‌ریزی کنین که اگر به یک زنی بیشتر نگاه کرد یا اگر مزاحمتی کرد اینها رو در واقع کنه. موضوع دو و موضوع سوم هم که در واقع در کنار این مسائلی که من اشاره کردم که مسائل فرهنگی که بیشتر به اون موضوع برمیگرده، بیشتر باید روی مثلا ما تمرکز کنیم که چگونه این مسائل کم کم حل کنیم. شما الان دانشگاه رو اگر بسته کردید بازار رو چی میکنید؟ آقای ستانکزی، مثلا به پکرات یادونه دیدی هم موسه چلتا بس کلتوری هم ده، یوازی نباید چه هغه سیم خارت نگدی دی یا هم ده تعلیم و تحصیل و خوختون که دیده مده نظر اونه نیسول رو پراتو سیم و کلا هم دست سیم اشتا چه هغه تا خلق نگواری دوی لرگان پهانتونون و تلارسی یا مکاتب و تلارسی. خب این اشتباه هست، ای به معنی این نیست که هر چیز در فرهنگ ما باشه فرهنگ درست است. مثلا در فرهنگ ما یه چیزی به نام تویانه هست، این کاملا اشتباه است. هر چیزی که در فرهنگ ما باشه به معنی این نیست ما او رو حتما تداوم بدیم، از یک جایی باید اصلاحش کنیم، از یک جایی باید درستش کنیم. اگر این مسائل در واقع در فرهنگ ما وجود داره، یک سری از این مسائل به خاطر عدم آگاهی مردم ها، به خاطر که از خیلی نسل قدیم و اغلی یادونه هم پکراتو هم دا اوس و چه دغه ورستی اقدامات هم د اصلاح د پاره دی چه بالاخره دغه غیر اعتدال درلودین که ټولنه ده چه پلر اپراتو سیمو که یو دول نظر او د دی درسنگ خارت نگدی سیمو که بل دول نظر ده خزینه و ده تعلیم و تحصیل پتر موجود ده دغه بالاخره یو دول سی. ببینین اگر میخوان اصلاح هم کنن، من گفتم مخالف با اصلاح نیستیم، اما اصلاحی باشه که پله به پله باشه، مثل یک کیک بزرگینه که اگر کسی بخوای بخوره یک دفعه نمیتونه دهنش بذاره، باید تیکه تیکش کنه بخوره. اینم یک شبه نمیتونن یک کاری بکنه، باید کم کم قدم به قدم انجام بدن. نباید مکاتب بسته میکردن، نباید دانشگاه بسته میکردن، باید اونها به مشکل قبل ادامه میداشتن، کم کم او اصلاحات هم به وجود می آورده. یک شبه هیچ کسی ندانسته بودم کاری انجام بده. سنگ بزرگ نشانه نزدن هست، نمیتونه او رو هدف گیری کنن و این فقط ضررش به مسائل اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و هر نوع موضوعی که مربوط به مردم شریف افغانستان میشه. طبعا شما کسانی که مسائل اسلامی در بالا نشستن جیباشون پر است و دارن استفاده میکنن، ولی مردم های شریف افغانستان در وضعیت ناگوار قرار دارن. فرزندای مسئولین امارت اسلامی در کشورهای مختلف در حال تحصیل هستن، دخترشون دارن دانشگاه میرن در کشورهای مختلف، ولی دخترای افغانستان در داخل افغانستان
اونجا محدود کردن و از حق تحصیل که حق انسانی هست در واقع محدود ساختن. من ناقل استانک زی مدنی صاحب په خپل تیر خبرو کوم اختلاط کلتوري بس هغه مسایل او یادونه وکړه چې په اساس د نجونو مکاتب او پوهنتونونه تړل سوي دي. د اختلاط موضوع که لږ لا هم روښانه کړو، په دې وروستیو کې د دولتي په پوهنتونونو کې موږ په کراتو د دې شاهدانو رپورټونه مو هم درلودل چې د نجونو د هلکانو ترمنځ دغه د اختلاط موضوع کاملا ختمه سوې وه. یوه ورځ به نجونې پوهنتونونو ته تلې او یوه ورځ به هلکان تلل، او که مسله یوازې د اختلاط وه، د حل لاره دا وه چې د نجونو تحصیل دې وتړلی سي. ما مخکې هم وویل چې زه یوه لحظه هم موږ ټول افغانان یعنې یوازې زه نه بلکې ټول افغانان یوه لحظه هم نه غواړو چې زموږ د خوندو پر مخ باندې د تعلیم دروازې بندې سي. دغه د اختلاط موضوعات چې موږ تاسې وویل له هغه مخکې چې پرېکړه کړې وه اسلامي عمارت چې یوه ورځ به هلکان پوهنتونو ته ځي یوه ورځ نجونې ځي، ګورئ دا یوازې په دولتي پوهنتونونو کې سوله. موږ تاسې خوندې که دولتي وي که پوهنتونونه وي باید ډېر تفاوت، ځکه دلته اصلا د موږ تاسې هدف د تعلیم حاصلول دي. هغه باید په ټولو باندې یو شان وي، هغه که دولتي پوهنتونونه وي که خصوصي پوهنتونونه وي. دا طرحه اوس داسې نه ده چې دا یوازې د خصوصي پوهنتونونو دپاره د دولتي پوهنتونونو دپاره ده، دا طرحه عامه ده زموږ د خوندو لپاره. هغه که هر چېرته تحصیل کوي دا ګوري دغه مخکې څو ورځې مخکې چې د معرف وزارت یو څه موده لنډ مهاله د موږ د خوندو پر مخ باندې د کورسونو دروازې یو څه وخت وتړلې، نو ډېره ښه بدیل لري. هغه ټایمونه یې داسې شکل باندې جلا کړي دي چې په هغو ټایم کې به زموږ خوندې چې درس وایي په هغو ټایم کې بیا هلکان نشته، په هغو ټایم کې چې هلکان دي بیا خوندې نشته. یعنی دا خپله د موږ او تاسو د یوه افغان او د مسلمان پر حیث باندې ډېر ښه ډاډ راکوي. موږ خوشحاله کېږو په داسې پرېکړو باندې چې د تحصیل زمینه ورته برابره سوه. ان موږ تاسې ډاډ کېږو او هر چاته یعنی که د افغانستان هر وګړي ته دغه رقم پرېکړه وښیي یا هغه یې وویني په خپلو سترګو باندې، هغه خپله د دې لیوالتیا ښایي چې خپله خور لور یا هغه افغان مدني صاحب غوښتنه د ټولنې د اصلاح په کاراتو ولس هم لري، او د دې تر څنګ ولس هم غوښتونکی د دې دی چې بالاخره که هغه مسایل چې اسلامي ارزښتونه پکې نه دي خوندي باید خوندي کړلی سي. ولې دلته مسله دا ده چې دغه مسایل باید ورو ورو او د دې تر څنګ په کاراتو باندې دغه مسایل حال سوي وای، دا چې په دفتن او په وروستیو فرمانونو کې تر ډېره محدودیتونه یوازې د ښځینه او د تعلیم او تحصیل او د کار په مسله باندې رامنځته کېږي، څه فکر کوئ؟ آیا ټولنه به ورسره یو څه متزلزله نه سي او ناراضه به نه سي له اوسني حکومت څخه؟ دا موضوع یقینا شته ده، په دې کې شک نشته ده چې ملت په دې باندې خفه کېږي چې یو دم په دې باندې پرېکړه وسي. خو ګورئ دغه پرېکړه چې اوس اسلامي عمارت یو څه موده مخکې وکړه، یعنی په دې موده کې شاید دغه په مطلق شکل دوی د کانکور نه منع کړ، یعنی تر میاشت به هم نه کېږي. خو هدې اوسې بېرته پرون د لوړو زده کړو معین صاحب خیرخواه صاحب هغه موضوع ته اشاره وکړله چې په طرحه باندې جدي کار روان ده، او داسې یوه طرحه ده چې انشاءالله هغه ټول افغانان به د هغو حمایه کوي. افغانان باید له دې نه متضرر نه شي. زه خپله دا وایم چې د اسلامي عمارت مشران باید د ملت ته ډاډ ورکړي او قانع کړي، حد اقل داسې یو ډاډ ورکړي تر څو ملت وایي چې خیر دی، دا که یو کال نور هم وځنډېږي مشکلی نشته، خو داسې طرحه وي چې افغانان د هغو ملاتړ کوي او افغانان په دې باندې پوه شي. دا موږ ټول افغانان غواړو، داسې نه ده چې موږ نه غواړو چې زموږ خوندې پوهنتونونو ته راسي. موږ تر دونه ډېر غواړو، یعنی که چېرته یوه زموږ خور زده کړه کوي، هغه په دې معنا ده چې هغه ټوله کورنۍ انشاءالله د هغو سره پوه کېږي او هغه د منحیث یو مدرسې ده. موږ خپله د دې بار بار غواړو بالاخره راتلونکي ته باره خوشبیني څه شی ده انشاءالله. دغه خوشبیني یعنی لکه بیګا چې معین صاحب دا خبره وکړه، یا مثلا د بعض مشرانو ټویټونه کړي وه، لکه انس حقانی ګوري د اسلامي عمارت په مشرتابه کې ډېر ښه رول لري. دغه خپله دوی یقیني دي په دې باندې په دې طرحه باندې انشاءالله کار روان دی او جریان لري. که نوی جریان دی به دغه ملت دپاره دا ډاډ نه، یعنی دغو کسانو چې دا خبرې کړي دی په ډېر ډاډ ویلي دي، او دوی له رسمي آدرس نه غږېدلي دي. یعنی خوشبیني ستا ده انشاءالله چې ډېر زر تر زره دغه موضوعات حل سي او زموږ خوندې وکولای شي چې پوهنتونونو ته ولاړ شي، مکاتبو ته ولاړ شي، او ښه ډاډمنه فضا هلته منځته راغلي وي. ډېره زیاته مننه مدني صاحب. اغلی افغان تاسو نه هم اورم، بالاخره ډاډ څه شی دی د ولس دپاره او د دې تر څنګ راتلونکي دپاره، او د دې تر څنګ هغه مسایل چې په دې بحث کې مو په کراتو ورته یادونه وکړه، بدیلې لارې ورته نورې څه شی دي چې بالاخره که دغه نسبي واټن هم د ولس او د حکومت ترمنځ رامنځته شوی وي دغه ورسره راکم سي؟ هغه برداشتو ته چې زه د حکومت سره مخالف یم، ملت او د حکومت ترمنځ
سرپرست حکومت ترمنځ واټن فوق‌العاده ډېر دی، او هغه دا دی چې ملت په ډېرو مسایلو باندې نه دی آګاه، فیصلې او احکام او فتواوې ورته صادرېږي. په یوویشتمه پېړۍ کې دغه طرز حکومتداري معجل نه ده، ولې دلته بشر ډېر تکامل کړی دی، د فکر تغییر کړی دی، د ټکنالوژي په عصر کې ژوند کوي. نو مخکې مدني سبې یو مسله یاده کړله چې دوی بم پر سینه غوټه کړې دي او ډېر مبارزه یې په شل کالو کې کړې ده. مدني صاحب، ملت هم وژل سوی دی، زما وستا اولاد ورور خور مور هم قرباني ورکړې ده. په هغه بم کې چې ده په سینه پرې تړلی دی 200 نورې د ځان سره و مرګ ته لاو کړي دي. بلاخره همدغه هغه مسایل دي چې میرمن افغان په کراتو ورته اشاره وشوه. بلاخره دغه مسایل او دغه خبرو ترڅنګ د حل لار نور څه شی ویني چې دغه شته ستونزې ورسره حل سي؟ د حل لار ملت، ملي منافع، ملي ارزښونه، اولیتونه ته ارجحیت ورکول. زموږ اولیتونه د دې جنګ ځپلې ټولنې اولیتونه څه دي؟ یو قانونی حکومت قانون مننه آغلی افغان، وخت سره یې نه کوي. زما دنده او د حکومت دنده باید معلومه وي. ډیره سيته مننه کوم میرمن افغان، وخت ډیر کم لرم. آغلی ستانک زی په پای کې تاسو نه هم اورم. بلاخره د حل لار او بدیل لارې څه وینې دشته ستونزو د حل لپاره؟ ډیر لاند یو کیسه اشاره کړم به وی که ببینید، در مورد اختلاط زن و مرد هم قسم قبلا هم اشاره شد، در دانشگاه ها و در هر جایی که در واقع محیط های رسمی اداری هست برای در واقع علم آموزی، اختلاط اگر اتفاق می افته به خاطر مسائل ضروری در دین همیشه اشکال نداره. همین امروز که آقای مدنی در بین سه خانم می نشستن و دارن صحبت میکنه با ما، من فکر نمی کنم از نظر دینی کدام مشکل این موضوع داشته باشد. بنابراین اختلاطی هم که اتفاق می افته، مطمئن هستم که وقتی برای سر ضرورت باشید مشکلی نداره، حتی اگر اختلاط داشته. و دومی که خانواده های شریف افغانستان اینقدر دخترایشان با حیا تربیت کردن که او دختر مطمئن هستم که در صورتی که مسئله ضروری نباشه هیچ صحبت نمیکنن با من ناقل استانگزی. و موضوع آخر هم در مورد راه حل، من فکر میکنم در اصل کلاس های آنلاین برگزار کنن برای دخترها تحصیل عقب نمونن و بعدا. مننه کوم استانک زی، وخت مو بیخی پای ته رسید. ډیره زیاته مننه. د خوځو د حقونو فعال روګل افغان د پوهنتون استاد ضیاء الحق مدني او د خوځو د حقونو فعال اسف استانک زی را سره خبرونه کې ملتیا کوله.